ما په خپل اولنی تقریر کې د پاکستان د قومي اسمبلی په تاریخ کې په اول وار باندې خپلې صوبې نوم صوبه پښتونخوا واخیستم چې په هغې یو ډېر لوی غوبلوژه سپیکر زه منې کړم چې دلته کې صوبه پښتونخوا نوم په پاکستان کې څه هیڅ ځای نشته. مسلمی والا پاسېده جماعت اسلامي والا پاسېده یو هنګامه یې جوړه کړه سپیکر ته یې چې د آئین خلاف ورزي کوي دا ته منکې دی نه منکې کېږي. یو کس دې مکې اواز وکړي چې د پاکستان ماتوي سپیکر ماتوي ته یې نشي ویلی. ما سپیکر صاحب چې د کوم آئین خبرې دي کوي دې آئین ما له بنیادي حقوق راکړي دي او په بنیادي حقوق کې اولنی حق دا دی زه د تقریر او د تحریر ازادي ما راکړې ده نو که هغه زه د پارلمان د غړي په حیثیت باندې په پارلمان کې نشم استعمالولی زه به کوم ځای کې استعمالوم. نو هغه بیا ماته ویي چې دې ویلی شي خو د خپل ګوند طرف نه ما زه د نواز شریف خلاف چې کوم دی د وزیر اعظم منصب ته ولاړم نو ما ورته ویي چې الیکشن هغه ګټلی دی وزیر اعظم هغه ناست دی زه خو چې خبره کوم د خپل ګوند طرف نه کوم او زه په استحصال باندې خبره کوم نو د دې نه لوی استحصال شته چې زه پښتون یم د پارلمان غړی یم زه خپل تشخص غواړم ما له څوک تشخص نه راکوي نو د دې نه زیات استحصال څه دی. اوس د دې باوجود هم چې کوم دی یعنی زمون څوارلس زبره شل کاله تیر شو خو په پښتنو کې هغه جنبش نشته هغه احساس نشته هغه پاسون نشته چې هغه راپاسي او یو غورځنګ جوړ کړي او دا خپل حق چې کوم دی هغه په دنیا ومني او حاصل کړي. په دې حالاتو کې چې هلته کې دا حالت دی چې هغه پاسون او هغه جنبش او هغه احساس نشته نو دلته کې زما په نس باندې ما بله ورځ د کبیر ستوري د پتلین په موقع باندې هم خپل هغه رول ده چې هغه نن د ملک نه بهر په یورپ کې دي هغه په امریکا کې دي هغه د ترکیفته ملکونو ته رسېدلی دي هغې ته په هغه وخت کې ما خواست کړی اوس هم په دې وینا کې دا خواست هغې ته کوم چې په دې حالاتو کې ستاسو ذمواري د ټولو نه زیاتې جوړېږي ستاسو په اوږو باندې ذمواري راځي چې تاسو راپاسئ او دا خپل آواز چې کوم دی دا دنیا ته ورسوئ ځکه چې تاسو په داسې منطقو کې اوسئ چې هلته کې ته په فټ پات خبره وکړې نو هم ټولې دنیا ته راسي زمان په منطقه کې چې سل تنه مړه کړي د هغې نه څوک نه خبرېږي نو ستاسو ذمواري ډېره زیاته راځي چې د قومي وحدت خبره د پښتون افغان قوم د حق خبره دا دنیا ته ورسوي او دا په انټرنیټ هم چې راشي دا په سافټویر کې هم چې راشي دا په چینلونو کې هم چې راشي دا په انفارمیشن چینلز کې راشي چې دنیا ته دا ورسي نو زه یو وار بیا دلته کې د خپل وروڼو ته دا وایم چې تاسو باندې د ټولو نه زیات ذمواري راځي او که تاسو واقعي د دې ذهن یې چې زمون قومي وجود نشته او د قومي وجود د حصول نه بغیر زمون حق نشي قائم دی مون پرمختګ نشو کولای نو بیا چې کوم هر سره چې د پښتنې مور را پیدا دی د په هر یو ذمواري ده خو په تاسو باندې د ټولو نه زیات ذمواري ده چې تاسو ته مواقع حاصل دي تاسو ته سهولت حاصل دي تاسو ته ذرایع حاصل دي باید چې تاسو د خپل ذهن د دغه ذرایعو په ذریعه باندې دنیا ته ورسوئ او د پښتنو د قومي وحدت چې دا د هغې د فطري حق دی دا د هغې قانوني حق دی دا د هغې آئیني حق دی دا حق چې کوم دی یعنی هغې ته زر تر زر د لاسه شي بل طرف ته چې کوم دی نو په دې باندې د چستۍ او د چټکوالي او د زیاد کار چې شپه ورځ دې ته توجه لازمه ده په دې هم ده چې زه د څو کارو نه دا خبره به ما کولی چې زمون دا منطقه په دې حالت نه پاتې کېږي دې کې تبدیلي را روانه ده خو هغه وخت کې به ما دا وایي چې زما هغه سیاسي حس ماته دا وایي چې تبدیلي روانه ده خو زه په دلیل دا نشم ویلی چې څنګه را روانه ده. اوس چې د امریکې او د نیټو فوجونه افغانستان ته راغله نو زه دا وایم چې دا د هغه تبدیلۍ اولنی قدم دی دا د هغې آغاز دی
نو کدا تبدیلی راځي او پدی وخت کې کوم دی زمون قومي خلون نه ای زمون قومي ترجمان نه ای زمون قومي وحدت نه ای زمون قومي مټی نه ای نو هغه تبدیلی کراشی نو هغه حاوی قوتونه به د خپل مفادات لپاره استعمال کی او زمون مفادات به دغه وحد نه ای نو باید چې دې تبدیلی کې زمون یو موثر اوازی او هغه اواز چې کوم دی هغه دغه قوتونه ته ورسی چې کله دا تبدیلی راځي نو چې موږ په دغه تبدیلی کې ځکه چې زمون په خاوره کې راځي با زمون د حقوقو چې کوم دی نو فیصلې به کیږي زمون د دولت او زمون د خاورې د حاکمیت فیصلې به کیږي نو د دغه خاورې حاکمیت پښتنو افغانانو حق دی د هغې د منابعو باندې د دې حق دی د هغې خاورې په ټولو وسایلو باندې د دې حق دی نو باید چې دا راځي چې په هغې کې د پښتنو قومي وحدت هم حاصل وي پښتنو ته په خپلو منابعو په خپلو وسایلو اختیار هم حاصل وي په دې دپاره چې کوم دی زه بهر چې کوم زموږ وروڼه په دې ترقي یافته ملکونو کې اوسي زه هغې ته خواست کوم چې دا د ټولو نه زیات د دې زمورې راځي چې په دې لړ کې خپل شپه او ورځ هلې ځلې وکړي زه منم چې دلته کې هر سړی وزګار نه دی اته ګنډې کار کوي په منډه دی خو د دغې باوجود هم د دې دا فرض راځي چې دې ته وخو باسي ځکه چې دا د هر څه نه یعنې دا مهم خبره ده چې دا مخکې کی ما په افغانستان کې د افغانستان صدر ته حامد کرزي صاحب ته همدا خواست کړی په ملاقات کې چې باید چې دلته کې امریکایان چې کوم د دې د وردار دي د هغې سره اختیار دی چې هغې ته دا خبره وښودلی شي چې زمونږ د پښتنو ستاسو تصادم چې راغلی دی دا اتفاقي دی دا اتفاقیات دي دا چې کوم دی یعنی یو لابودي خبره نه ده ځکه چې زمونږ ستاسو د مفاداتو تضاد دي شته تاسو دلته د سپریم پاور مفادات در راغلي ا زه مونږ نه دي نه مونږ د بیدارې دلته کې مونږ خپل د زیات نه زیات خپل قومي وحدت غواړو نو هغه ستاسو د مفاداتو مخې ته یعنی حال کې دی نشي تصادم ورسره نه راځي که د پښتنو قومي وحدت حاصل شي امن به راشي ستاسو مفاداتو ته به سویا سمه شي او ما ویل چې په دې وینا کې په دې تعلق کې چې ستا حیثیت خدای مګه دی ویجر شو نو دا بیا تا ته هم تاوان دی او ستا قوم ته هم تاوان دی که ستا حیثیت د دې کې د برابرۍ شو د یو اتحادي شو د مساوي بنیاد شو نو دا تا ته هم ګټه ده ستا قوم ته هم ګټه ده نو باید چې دې کې ستاسو چې دا خبره هغې ته ورسي او چې په د برابرۍ په بنیاد باندې ورسي د افغانانو د خود مختاری د هغې د حاکمیت د هغې د حکمرانۍ د هغې انا د هغې چې کوم تاریخ پاتې شوی دی چې هغې ته سوزک پکې ودرسي د پښتنو د دې تاریخ د دې تقسیم نه مخکې د افغانانو پښتنو تاریخ دومره سرلوړی پاتې شوی دی دومره د افتخار وړ پاتې شوی دی چې د دنیا ډېر قومونه چې کوم ډېر کم قومونه به داسي چې هغه د دغه لیول باندې افتخار کولی شي خو د بده مرغه د دغه تقسیم نه پس پښتانه افغانان د ژوند په هر اړخ کې ډېر شاته پاتې شوي دي تعلیم کې ډېر شاته پاتې شوي دي اقتصاد کې ډېر شاته پاتې شوي دي په معاشرت کې ډېر شاته پاتې شوي دي باید چې دې طرف ته چټک توجه وشي چې د هغه قوم چې د هغې تاریخ دونه سرلوړی پاتې شوی وو چې هغې بیا خپل وجود وحدت قومي بیا ومومي وجود خپل بیا ومومي چې هغه د دې پسماندګۍ نه د دې زوال نه هغه راوځي او د دنیا په قومونو کې هغه سیال شي او د خپل ماضي چې کوم دغې دی چې ساغه زونه سرلوړی دی چې هغه حیثیت ته بیا ورسي دنیا کې.